علیکم مینوالو ارمان سراج یم نو مرګرو زلنده ریسټورنټ راغلی یو کوم ځای چې د سالار سالګره ده نو پروګرام به ګورو او مزې به ترې اخلو. ډېر ښه ارمان جانه زما خیال دی فرست پروګرام په زرنده ریسټورنټ کانجو کې ارمان هوسټ کوي. د ما سره د ارمان ناست دی او ټول زمونږ د سوات د مختلفو بېلابېلو سیمو زمونږ ماشومان ګلان ناستي. سالار خان هم څوک چې د نننۍ غونډې چې دی نو هغه د واده زلمی دی سالار هم ناست دی. سراج صاحب دلی او فرهاد او زمونږ فرحان سمی صاحب دی د هغې سره ټول میلمانه چې نو هغه ټول راغلي دي. شعرونه به اورو د ارمان نه. اوس ارمان چونکې وایي د سالار نه به شروع کوو نو په څه شعر ورته ووایه به شعر وله دعوت ورکړه. د یادونو مازدیګر د پیج نه هم دا ویډیو به شیر کېږي او بلکل تاسو یې وګورئ. نو سالار صاحب په شعر باندې وله دعوت ورکړه. وایي چې د جومات دروازه نه پېژني داسې سړی به په کعبه کې څه کوي هغه ستا مینه په هوا ګرځوي زما زړه اوس زما سینه کې څه کوي منیر پاگل په میخانه کې ګوره منیر پاگل په مدرسه کې څه کوي. نو مونږ سالار خان ته دعوت ورکو چې هغه یو څو شعرونه ووایي. سالار خان خوښه دي را خدای د بلال دی او ځان د برکته د دې سپینو نه مخکې دغه تور جنت ته بوځه هغې که څه خطا کړې ماله یې سزا راکړه زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوځه. کلمه مسلمان یم منکره قرآن یم د لیلا بنده یم منکره هغې یم د خاورین پیدا یم بچی زه د هوا یم زه څومره قیمتي یم خو بیا هم دوزخي یم. خدای د اشتور توبه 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 نورم راکړه نور توبه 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 نیشم غملی خدای بس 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 ستا د بنګلو شور توبه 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 توبه. نو سالار چې دی نو په دغه شعرونو باندې ارمان سراج له دعوت ورکو دواړه په خپلو کې پوه دي یو دعوت ورکوي بل له. ارمانه جو ته هغه تا له دعوت درکو اوس ته څه ووایې نو وایي توان مې د ناسازو د لیدو نشته تاب را پکې نور د اورېدو نشته خدایه دا دنیا د نوره ورانه که نور پکې امکان د اوسېدو نشته خدایه دا دنیا د نوره ورانه که نور پکې امکان د اوسېدو نشته او رور د وینو تږی شوی دی رور د وینو تږی شوی دی پاتې څه د سترګو لګېدو نشته او ډېره د ارزانه د مزدور خوله ډیره د ارزانه د مزدور خوله هېڅوکې په حال د جړېدو نشته او ښکته ښکته ګوري چې سراج تیار پاتې څه د سترګو لګېدو نشته. نو ارمان چې دی نو د استاد صاحب غزل ووې او زه به د موسیقۍ ملګرو له په دغه شعر باندې دعوت ورکړم چې زه به څنګه د مستۍ خبرې نه کړم چې د سوات د سیند په غاړه مې مسکن دی. نو خالد جان زمونږ رباب نواز او حیات جان چې دی نو هغه طبله نواز او د هغه سره دنیازر ورور چې دی نو هغه سندرغاړی خو داسې غزل سندره داسې ووایه چې دا ټول ماشومان دي چې یاره دي په مست او په سرور کې چې مست په سندره او په سرور کې مست شي. خوښه یو ده کمی وکتل پار طرف ملکونا ومی نلی دل پا خاورو پاٹ مخونا نا مجلون سیر گریوان پا بیر تراغے نا لیلاشت دیو نا یشنا خالونا نا دور خوشتا نا پا بام راو خطلا نا دم در با بیارا کل تارونا نا بطل دستا دا تور زلپواروی نا بلی کی اپری دے مدام شیرونا دلتا یو سڑے اوپدی کلی کی دلتا یو سڑے اوپدی کلی کی سکا بس پر لے اوپدی کلی کی دلتا یو سڑے اوپدی کلی کی دلتا یو سڑے اوپدی کا
چې ستا تورې سترګې نالې دي ما به چې ستا تورې سترګې نالې دي څومره لوی کمی و په دې کلي کې څومره لوی کمی و په دې کلي کې ځکه بس پرلی و په دې کلي کې دلته یو سړی و په دې کلي دلته یو سړی و په دې کلي کې रे नरे वावर वरीगी स्कार बलीगी तनागर गाड़ी लराशा तनागर गाड़ी तराशा خلق شیطانان دی زمنګ د مینې دښمنان دی خلق شیطانان دی وای زمنګ د مینې دښمنان دی دا باز خلق شیطانان دی زمنګ د مینې دښمنان دی زمنګا پورانه خوشاليږي کار وليږي انا غری غاډی شعرونه وای کنه درمان بم اول ته وای کاول سارا روي راز چې یو بل ته نږدې شو دا محبت خوږې کیسې شو راز چې یو بل ته نږدې شو دا محبت خوږې کیسې یا راز چې یو بل ته نږدې شو دا محبت خوږې کیسې شو بچي بخیږي یخني کیږي کار وليږي انا غری غاډی لراشا انا غری غاډی لرا رے نره واور وریږي کار وليږي انا غری غاډی لراشا انا غری غاډی لرا دا پاس کله وګور چې سمندر لراوړ دا سترګې دې توري ګران سمندر لراوړ پاس کله وګور چې سمندر لراوړ قدم زمن په درشل کې دا عجز بس کې زد بریدا قدم زمن په درشل کې دا عجز بس کې زد بریدا قدم زمن په درشل کې دا امینا امینا مجنونا رقیږي کار وليږي دنا غری غاډی لراشا دنا غری غاډی لرا رے نره واور وریږي کار وليږي دنا غری غاډی لراشا دنا غری غاډی لرا
قدرمنو د دې سره زمونږ نننی پروګرام اختتام ته رسي. اوس چې دی نو مونږ زه ارمان سالار د هغې پیرنټس د هغې والدین د مونږ سره سراج لالا فرحان دا ټول ملګري نور میلمانه چې کوم راغلي دي خالد دلی دا ټول ملګري به اوس مونږ چې دی نو د سالار د برثډے کیک کټ کوو. مونږ به کیک وخورو. تاسو دا ویډیو وګورئ. مونږ له سره د یادونو د مازدیګر د ټیم اجازت راکوي. د الله په امان. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدرمنو میلمنو قربانو او زمونږ د دې ښایسته سواد ښایسته دوستانو ستاسو ته ډېر ډېر هرکلی وایم په دې ښکلي ښایسته ورځ باندې. او څنګه چې موږ ته پته ده چې نن د سالار خان د برثډے پروګرام شوی دی چې د هغه یارانو دوستانو د هغه کور والا د هغه پلار سمی صاحب ډېر په مینه باندې د دې پروګرام انعقاد کړی دی. چونکې د ماشوم د انکریجمنټ دپاره د هغه د لږې حوصلې دپاره د دې قسم پروګرامونو انعقاد ډېر ضروري وي. د هغه د کیریر دپاره د دې ډېر غټ کردار وي د هغه په کیریر کې. نو په دې نیت باندې موږ ټول راضي شوي یو چې د سالار خان حوصله وشي او د هغه برثډے موږ په صحیح طریقه باندې سلیبریټ کړی شو. 2019 مارچ کې سالار خان سٹارټ اغستی و د شاعرۍ او د خپل فن او نن یعنی مارچ 2020 ته په دې یو کال او کس لګ ډېر ورځې ته ماینس کړی شي نو څه په شپږ اتو میاشتو کې سالار خان الله تعالی نن دې مقام ته رسولی دی چې هغه ټول ستاسو د مخې دی او ستاسو د میډیا نه پټ نه دی او ښه په ښکاره باندې دی. په دې ځای کې زموږ سره نن زموږ خاص میلمانه ارمان سراج صاحب د سراج الدین سراج صاحب بچی فرحان سراج صاحب دا زمونږ سپیشل ګیسټ دي. هغوی ته زه ډېره هرکلی وایم او ډېره مننه ستاسو د راتګ ستاسو د دې ماشوم دپاره د دې محفل حصه جوړېدل ستاسو ډېره مهرباني. د یادونو مازدیګر ابوبکر صاحب ستاسو نه بغیر د دې پروګرام انعقاد ممکن نه و. د هغې چې زه څومره ستاینه وکړم او څومره شکریه ادا کړم نو هغه کمه ده. ستاسو ډېره مننه چې ستاسو په وساطت باندې ستاسو په ذریعه باندې مونږ دا پروګرام خپل یوټیوب ته چینلایز کولی شو او هغوی ته مخې ته راویستی شو. هغه کسانو ته چې کوم دلته حاضر نه دي دا هغه کسانو په یو کلیک باندې به دا پروګرام هغوی ته مخې ته پیش کېږي. جناب سیف الله صاحب زموږ د ټیک ټاک سټار دی هغوی دلته کې تشریف راوړی دی. زه هغوی ته ډېر ویلکم وایم. ستاسو ډېره مننه چې تاسو د ماشوم د حوصله افزایۍ دپاره دومره تکلیف وکړو او راغلی او د مصروفیاتو نه تاسو خپل ټایم وویستو. د حمزه صاحب د تعاون ډېره مننه ډېره شکریه. حمزه صاحب په دې ځلنده رسټورنټ چې زموږ د سوات یو ښایسته رسټورنټ د کانجو په پول باندې د کانجو د پول په اینډ کې یو ښایسته فضا کې دننه یو ښایسته خوندور ځای کې دا رسټورنټ دی. د دې ډېره مننه چې دوی په خپله دومره لویه سینه کې موږ له دومره لوی مقام راکړو دومره لوی حیثیت یې راکړو زموږ د دومره ښکلي پروګرام یو ښه موقع یې راکړه. ستاسو ډېره مننه. سالار خان زموږ مخې له راغی او تاسو ټولو ته مخامخ دی. سالار خان سره یو خبره دوه کوو د ده م وورو چې د ده ورځ ده چونکې نو ده له موقع ورکول غواړي. سالار خان السلام علیکم. وعلیکم السلام. بچو ته څنګه یې؟ ښه یم. نن ستا سالګیره ده نو تا ته خو پته ډېر به خوشحاله یې که نه؟ نو څومره سالګیره ده دا څوم کال دی؟ شپږمه. ماشاءالله ښه. نو دا ټول میلمانه چې ته یې نو دا تا له راغلي دي ستا خوشحالۍ له راغلي دي ستا په خوشحالۍ کې شریک شوي دي ستا د کامیابۍ لپاره دعا کوي ستا لپاره نیک خواهشات لري. نو بچو دوی ته څه ویل غواړي؟ دوی زما برثډے راغلی دي دوی ته زه شکریه ادا کوم. ها سالار خان الله دې دغه شانتې بریالی لره او الله پاک دې ژوندی لره. که څه یو وړوکی مختصر غوندې کې څه شعر و شاعري هم زموږ سره شریکه کړي نو زما په خیال ستا ورځ به نور هم ښایسته شي او موږ به هم پکې ډېر خوشحاله شو. خدای د بلال دی او ځان د برکته د دې سپینو نه مخکې هغه تور جنت ته بوځه. هغې که څه خطا کړې ما له یې سزا راکړه زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوځه. واه ماشاءالله الله دې دغه شان کامیاب ساته او زمونږ دعاګانې دي چې د دې ټولو میلمنو زمونږ د ټولو دعاګانې دي چې ته دې ورځ ته ورځه په ترقۍ او مخ په وړاندې دې ځې او همیشه دې دغه شانتې ځلیدونکې اوسېږي. شاباش بچو. साल भर में सबसे प्यारा होता है एक दिन. سالار خان د سالګرې په دې موقع به د یادونو مازدیګر مینوالو ته څه ډالۍ کوي جملې کلام شي؟ خدای د بلال دی او ځان د برکته د دې سپینو نه مخکې دغه تور جنت ته بوځه. هغې که څه خطا کړې ما له یې سزا راکړه زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوځه. 100 दुआएं दे रहा दिल तुमको आज के दिन. هم ډېر په سور کې دی یو خوا بل خوا ګوري چې دا
څه چل روان دی سالار خان هیپی برثډے سالار خان بوس کیک کټ کړي او لاسونو پړقا پکار دا سالار خان خپل ګفټونه سره ته رسي خپل ګفټونو کې مصروف دی چې اندازې هم لګوي چې څومره ګفټونه راغلل او مینجمنټ هم کوي لګیا دی سالار خان خوشحاله یې که نه او بابا ته دې تھینک یو نه وی ستا بابا ستا لپاره دومره لوی انتظام کړی دی
سمي دې موقع تاسو خپل نو د چهرې نه پته لګي د انسان چې سړی څومره خوشحاله او سپیشل تھینکس کوم د عرفان صاحب چې ډیر زیات په شارټ ټایم کې د ټایم ویستو راغی ستاسو هم ډیره مننه کوم د یادونو مازدیګر او د خپلو مشرانو هم او کوم چې راغلي میلمانه دي سپیشلی سراج صاحب ارمان سراج صاحب ټولو ډیره زیاته مننه کوم او ډیر زیات خوشحاله یم زما لپاره د خوشحالۍ بله موقع څه ویم که زما لایف کې راشي او زما دا یو ارمان و چې زه داسې دله یو اوپن غونته دغه وکړم په هغې کې خو تاسو سپورټ راکړو حمزه بھائی سپورټ راکړو زلنده ریسټورنټ والا سپورټ راکړو نو ځکه دا پروګرام نن دونه خوندور دی ډېر مهرباني